lakadang mungga yo tarikhi zai historical place dabai mardan kandrat bande da zai mashhoor de aur matlab zama der ziyat mazay hum kra der kha the enjoyment aur da kha refreshment zai hum de order tarikhi zai hum de tasu di bara ke lag sawai matlab sa tasu sa feel kar mung awal ka de pade nazar ugur de la ke ta چې دا د 1838 کې هغه یو هندو نوم دی لاندې هندو یادی چې دا د هغه ځای و او بل بودا خو ډېر پخوانی مذهب دی تیر شوی دی بودیسټ چې کوم ورته وایي کوم چې دا مذهب فالو کوي که نه بودیزم بالکل دا مذهب شته خو ډېر پخوانی دی او نن سبا خو چې کوم ټولو کې غټ مذهب دی دا عیسایت دی عیسایت د دنیا کریسچن دا د دنیا غټ مذهب والا دی او کم چې فاسټ ګروئنګ ریلیجن دی فاسټ ګروئنګ ریلیجن چې کم ډېر په تیزۍ سره پیلاویږي هغه اسلام دی نو هغه بودا خو ډېر نو دا ډېر د مخکینۍ خبره ده پوه شو نو چې دا د مخکینۍ نو په هغه وخت کې او مونږ چې دا خبره کوله بره ځای کې چې دا ګټې دی را جمع کړي نه دي دا سیزونه ته جوړ دا دی دا غر کټ کړي دی په 1800 کې خه خه لکه مطلب دا کوم چې کوم دی دا چې کوم دا پخوانی لکه دا سمتا دا سي غخ کاری کنه دا سي کوم ځین دی رایش ته پر کوم ځین جوړ کړي کنه دا دی لکه من نه دا سي کار کړي دی دا غرونو مطلب مکمل کټ کړي کټ کړي دی غرونه کټ کړي دی په دې چې دا مونږه خبره کسنم خبره وکړه هغه دا خبره واضح نه کړه لکه زه دا سي سوچ کوم تاسو دا سو دی ته ونی سم د دغه تراولې چې لکه دا ګټې دا به ګټې په کوم ځای نه ته داسې را پیدا کې یو یو بیا خو دا زما په نظر زما په سوچ دا کټکټ شوي تیږې دي که نه ځکه چې مطلب ډېر غټ غټ تیږې ماته ښکاري که نه غټ غټ کاڼي دي لکه مطلب دې جوړول هم ډېر زیات مشکل کېدی شي که نه بالکل بله دا خبره ده چې اکثر خلک وایي چې دا پخواني خلک ډېر زیات دنګ هم مطلب هایټ ډېر زیات وه او مضبوط هم وه کېدی شي دی دا غرونه ماتول ورته زما خیال سره دومره ګران کار نه ښکارېده بالکل یا آیا دوی داسې کار کړی وي چې کېدی شي دوی دا هم جوړ کړی وي پخپله باندې پخپل لاس باندې پخپل لاس ځکه چې څوک وایي چې نن سبا چې کوم زمونږ یو لاس هغې خلکو هغې خلکو یو لاس هغې مونږ دوه لاسونه هغې برابر نه دي او لکه هغه ډېر زیات خلک ډېر زیات مضبوط هم عمرونه هم سوا دنګ وو لکه آدم علیه السلام چې مونږ وایي چې 60 ګز برابر وو او مونږ خو پخپله هغه